د شهزادګۍ ناول پنځمه برخه. سهار وختي راپورته شوم، یاسر مې هم راپورته کړ. لمونځ مو ادا کړ. د سهارنۍ د خوړلو پر مهال مې وویل، یاسره زه نن ځم چې ټکټ وکړم، زیاته مې کړه. ته مغازې ته لاړ شه، زه لږ وروسته درځم. سهارنۍ مو وخوړه، هغه لاړ او زه کور کې پاتې شوم. یو ساعت وروسته زه هم بهر راووتم، ټیکسي ته ورپورته شوم او وروسته یې د ورکړل شوي پتې مخې ته ښکته کړم. ودانۍ مې له نظره تېره کړه، ډېره وړه وه. ورننوتم، ټیکټ پلورنځي ته ورغلم. ځوان هلک پکې ناست و، سپین یخن کاک، تور پتلون او سره نکټایي یې کړې وه. ومې پوښتل، د افغانستان پرواز څه وخت دی؟ په ټنډه یې لاس تېر کړ، راولاړ شو. ویې ویل، یو پرواز سبا سهار لرو. مستقیماً افغانستان ته پرواز نه کېده، لومړی دوبۍ ته، ورپسې بیا افغانستان ته بل الوتنه کې تګ و. ټیکټ مې ترې واخیست، سیده د مغازې پر لور راغلم. یاسر زما په لیدو وویل، څنګه چل شو؟ لباس مې بدل کړ، خپل ځای ته راغلم. ومې ویل، ټیکټ مې واکړ. گهیز څلور بجې مو پرواز دی، تر اوسه د جیمز پته نه لګي. نه یې ماته د هغه ځای نوم ښودلی چې ورته تللی، او نه یې شمیره راسره شته. ته به زما پر ځای د هغه لی سمیت سره وګورې، او جیمز چې راغی زما د تګ په اړه به ورته ووایې چې پلار یې ناروغ و او لاړ خپل کور. راته موسک شو، عجیبه سړی، د ورور پښتون کې هم ته دومره اندېښمن کېږي. ته په خیر سره لاړ شه، د دې ځای کارونه پوه شه، او زه ګوره چې د وریندار نه یې خبر کړي. ومې خندل، انشاءالله ستا غم به هم وخورم. په کړس یې وخندل، دا خو تر ټولو ښه خبره ده، هم خرما او هم ثواب، هم افغانستان ته تګ او هم ماته نجلۍ لیدل. بالکل، ته غم مه کړه. څه کم پنځه بجې وې چې له مغازې راووتم. موبایل مې راوویست او والولې ته مې زنګ ووهه. هماغه د هغوی د کور تر څنګ پارک مې ورته وښود. پارک ته د ننوتو سره سم مې سترګې په والولې ولګېدې. په هماغه چوکۍ ناسته وه، مسکۍ شوه، ورلنډ شوم، سلام مې وکړ. د ناست په انداز یې وویل، ډېر انتظار دې راباندې وکړ. تر څنګ یې کېناستم. ومې ویل، ګمان نه کوم که ما دومره وخت ویستلی وي. مسکۍ شوه، لاسونه یې زما لاسو کې راکېښودل او ویې ویل، ټوکې مې کولې. ومې پوښتل، څنګه یې؟ مخ یې رانه واړوه. ویې ویل، اوس ښه یم، خو وروسته نه یم خبره، ښایي طبیعت مې خراب شي. په حیرانتیا مې وپوښتل، ولې؟ ځکه ته به راسره نه یې. د دې خبرې په اورېدو غلی شوم. فضا ټوله خاموشۍ ونیوله. زموږ مخامخ نورې نجونې ناستې وې، ښایي هغوی د چکر لپاره راغلی وې. له ځایه راپورته شوم، ولوله مې له لاسه ونیوله، هغه هم پرته د څه ویلو راسره راپورته شوه. د ولولې کیڼ لاس مې کلک په خپل لاس کې نیولی و، او داسې مزل مو شروع کړ لکه ماشوم چې نوی نوی مزل شروع کړی وي او تیز مزل نشي کولی. ومې ویل، زه هم د همدې خبرې په اړه خفه یم چې سبا ته ستا نه بغیر به یوه میاشت څنګه تېره شي. زه نور نه پوهیږم، خو ستا په بیلتون کې یوه ثانیه ماته لس کاله دي. خو ولولې، مور مې هم راته داسې خبره کړې چې زما ذهن یې نارامه کړی. ولوله په خپل ځای ودرېده او زه یې هم ودرولم. خپلو دواړو لاسونو کې زما لاس کلک ونیوه او ویې ویل، د افغانستان ته لاړ شه. یوه میاشت هم تېره کړه، کله هغې ډېره تېروي هم یې تېره کړه. زه به د یوه میاشت چې هر څنګه وي تېره کړم، خو سلمانه، زه په دې ویرېږم هسې نه چې هلته لاړ شي او بیا را نه شي. ما پرېږدي زما ارمانونه له خاورو سره خاورې کړي، داسې نه چې زما څهره دې له ذهنه ووځي، داسې نه چې هلته کومه بله نجلۍ خوښه کړي، داسې نه چې زما په یاد کې یوه ثانیه هم ضایع نه کړي. ولوله مې سینې ته راچخته کړه، ته لیونه یې؟ زما زړه اوس زما له واکه وتلی، زما په سینه کې پروت دی، خو نوم پرې ستا لیکل شوی، هغه ستا نوم پر ځان لیکلی، او نوره یې دروازه وربنده کړې. هلته یوازې ستا کور دی، هلته یوازې ته اوسې، هغه زړه الله یوازې ستا لپاره جوړ کړی، د هغې مالکه ته. له سینې مې لرې کړه، مخامخ مې ځان ته ودروله، د هغې په اوږو مې دواړه لاسونه واچول، سترګې یې نمجنې وې، خو زما لپاره پکې مینې اوس هم ځان ناښکاره کوه.
د هغې د سترګو غټ غاټي د اوښکو په ډنډ کې داسې ښکارېدل لکه سمندر کې چې لال ښکاري. په خپل لاس مې د ښایسته سترګو روانې اوښکې پاکې کړې او ومې ویل، ته که داسې زما تر مخې د خپلو بادامي سترګو نه اوښکې توی کړې نو زه به ټینګ نه شم او زما تر سترګو به هم اوښکې راشي. سترګې یې زما سترګو سره مخامخ کړې، مسکی شوه او ویې ویل، دا زما په واک کې نه دي، دا اوښکې غواړي چې ستا په تګ سره دوی هم زما له سترګو لاړې شي او ستا د جدایۍ په ورځو شپو کې زه وچې سترګې وګرځم چې د اوښکو تویولو لپاره اوښکې ونه لرم. د جوړه لاسونو مې ونیوله، په شنه چمن کې کېناستو، ومې ویل مور او پلار ته مې ووایم چې دواړه سره واده وکړو. سترګې یې وڅلېدې، مسکی شوه، ویې ویل نه یم خبره. په حیرانتیا مې وویل، مطلب ته نه غواړې زه له تا سره واده وکړم؟ داسې ښکارېده لکه شرمېږي چې سوچ به پرې وکړم. لاس مې ترې راونیوه او زور مې ورکړ، سمه ده چې لاړم مور ته به مې ووایم، همالته به ښځه راته وکړي. راپسه شو، په زوټه یې وویل مړ به دې کړم. په کړس خندا مې وکړه، سر مې د هغې په زنګون کې خود، پښې مې وغځولې، ومې ویل ها واخله زندۍ مې کړه. زما د سر په ویښتانو کې نار مې ګوتې تېرې کړې، په ټیټ غږ یې وویل، تا سره زما سا بنده ده، که ته مړ شوې زه هم مرم. په خپل ځای نیغ را کېناستم او په زوټه مې وویل، بیا دې د مرګ خبره ونه کړې. زیاته مې کړه، نه به ته مړه کېږې او نه به سه. په لیوالتیا او خندني ډول یې سترګې خښې کړې، ویې ویل مرګ خو یوه نه یوه ورځ د هر چا د دروازې زنځیر شرنګوي، که بیا دې د مرګ خبره وکړه له دې ځایه ځم. ته خبره یې، زه هر څه زغملی شم، ستا په بدن دې زخم نه شم زغملی، نو مرګ به څه وزغم. غلی شوه، یوه شیبه مو د یو بل سترګو ته وکتل، مسکی وه او زه داسې ناست وم لکه بوت. د هغې دا د مرګ خبرې زما جدایی له ولولې نه نور هم را سخته کړه. زړه کې مې تیره شوه، مورې کاش تا راته داسې خبره نه وای کړی. هغې خپل لاس زما د سترګو مخامخ وخوراوه، ویې ویل څه سوچ کې لاړې؟ هېڅ، راځه چې چای وسو. دواړه له ځایه راپورته شو، چای مو وڅښلې. د ماښام وخت رانږدې شو، په اسمان وریځې تاوېدې راتاوېدې، ویې ویل څه وخت دې پرواز دی؟ سهار څلور بجې. په حیرانتیا یې وپوښتل، دومره وخت دی؟ پرواز یوازې سبا ته دی؟ هغوی افغانستان ته یوازې سبا پرواز لري. زیاته مې کړه، څه درته راوړم له افغانستانه؟ مسکی شوه، په غبرګو یې راوکتل، ویې ویل ته ځان راته راورسوه، ډېره ده. خندنی شوم، ومې ویل انشاءالله. له ولولې سره مې تر ډېره خبرې وکړې. ماښام تېر و چې هغه مې خپل کور ته ورسوله او زه ترې خپل کور ته راغلم. یاسر لا نه و راغلی. پخلنځي ته لاړم، د خوړو په تیارولو بوخت شوم. ذهن کې مې اوس هم د ولولې تصویر ګرځېده. خواړه مې تیار کړل او نور تلویزیون ته کېناستم. ټولې پنځه دقیقې به نه وې وتلې چې یاسر راننوت. روغبړ مو سره وکړ، خواړه هغه میز ته راوړل، مخامنۍ مو وخوړه. زه لاړم خپل بایکونه مې تیار کړل او یاسر اوس هم د تلویزیون ننداره کوله. ناوخته و، موبایل مې دوه بجې په وخت کړ چې وختي مې راپورته کړې او نور اوږد وغځېده. په خپل وخت راپورته شوم، ځان مې تیار کړ، یاسر مې هم له خوبه راپورته کړ. نیم ساعت وروسته په درې بجو د هوایي ډګر پر لور روان شو. د ډېر انتظار وروسته د الوتنې د پورته کېدو وخت راورسېد. یاسر سره مې خدای پاماني وکړه او الوتکې ته ور پورته شوم. په کابل کې مې د خپل نږدې ملګري کره شپه وکړه. کابل بدل شوی و، لږ څه چې ډېر بدلون پکې راغلی و. زما له تګه مخکې پکې دومره لوړې ودانۍ نه وې، خو اوس هر څه بدل شوي و. اوس داسې ودانۍ وې چې سر به دې ور پورته کړ، که خولۍ به دې په سر وه نو له سره به دې ولوېده. سبا مازیګر ترې د جلال آباد پر لور وخوځېدم. کور کې مې هېڅوک هم نه و خبر کړي چې زه ورځم. ماسوتن ناوخته و چې له موټره د خپل کور مخې ته ښکته شوم. یوه شیبه مې د کور مخې ته په ولاړه تېره کړه. شاوخوا چاپېریال مې تر نظر تېر کړ، تروب نه وه، هېڅ هم نه تر سترګو کېدل. یوازې هماغه د غټ چینار د پاڼو شړکار اوس هم راته چې تیز باد به پرې لګېده. دغه چینار له ډېره وخته په منځ سوری شوی و. موږ د خپل وړکتوب زیاتره لوبې په همدې کې کړې وې.
چنار اوس هم هماغه وو، خو توپیر یوازې دومره وو چې اوس موږ غټ شوي وو او د لوبو دوران مو تللی وو. ته ډېره بهر ترګمۍ ته د بایکونو سره ولاړ وو. اړینه مې وبلله چې نور باید ورته ننه شم. د کور د دروازې په زنګ لړل شوی زنځیر مې وشرنګاوه. څوک رانغله؟ بیا مې وشرنګاوه. لږ وروسته د سپینګیري زوړ آواز مې تر غوږ ځان راورسوه، ویل یې صبر دې نه کېږي. دروازه خلاصه شوه. سپینګیری سور لاټین په لاس ولاړ وو. ومې پېژاند، پلار مې وو. سم د لاسه ورغاړې وتم. زما په یو ناڅاپي ورتګ حیران ولاړ وو. تر ډېره مې په خپله غېږ کې ټینګ نیولی وو، خو هغه غلی وو. کله مې چې پرېښود او لږ ترې شاته لاړم، د لاټین تک تې رڼا یې په سترګو کې د اوښکو رڼایي بېله ښکاره کوله. رامخکې شو، له ډېرې خوشحالۍ بیا په غاړه کې راولوېد، په مخ یې ښکل کړم. وروسته یې شاته چیغه کړه، وخزې. د لږ ځنډ وروسته مې مور او ورور راښکاره شو. زما په لیدو مې وړو ورونو را منډې کړې. پلار ته مې ودرېدل، د هغه سترګو ته یې وچ وچ کتل. مور مې هم راغله، ویې لیدم، خو ویې نه پېژندم، ځکه رڼا نه وه. پلار مې لاټین زما مخې ته ونیو، په لوړ آواز یې وویل، ښځې وګوره، زوی مې راغی، زوی. له مور سره تر روغبړ وروسته مې پلار ورور ته ورغږ کړ. هغه له ما مشر راغی، په مینه مې ورسره روغبړ وکړ. دوه بیکونه هغه واخیستل او یو یې ما ته راپرېښود. ورور مې جاوید نومېده. له بیکونو سره یې زورونه وهل، ما ته خندا راغله. ورغلم، په شا مې وټپاوه. ومې ویل، لالا دا خپل ټایرونه لري. ومسید، بایکونه یې په ځان پسې ورکش کړل. خونې ته ننوتو، پر غولي کتابچې پرتې وې. شاته مور ته مې مخ کړ. ومې ویل، دا څوک په دومره تپ په تیاره کې خواري کوي؟ تر څنګ ولاړو ماشومانو ته یې وکتل. یو دې دا ورور دی او بل دې وراره. کونج کې په پروت توشک کېناستم. ډوډۍ مې نه وه خوړلې، یوازې د دې لپاره چې کور کې د مور له لاسه د خپل کور ډوډۍ وخورم، ځکه دا اووه کاله کېدل چې ما د کور ډوډۍ نه وه خوړلې. مور ته مې سترګې واړولې. ومې ویل، وکې یم. په حیرانتیا یې وپوښتل، وای مور ته چار شه، تر اوسه دې ډوډۍ نه ده خوړلې؟ د بخارۍ لوګو مې سترګو کې اوښکې را پیدا کړې. ومې ویل، مورې، هوټلونه ډېر وو، خو ما ویل نن یوازې ستا له لاسه ډوډۍ وخورم. را وړاندې شوه، په دواړه لاسو یې زما تندی شونډو ته ورچوخ کړ. ښکل یې کړم، له ځایه پورته شوه او دالان ته لاړم. د لږ ځنډ وروسته یې ډوډۍ را تیاره کړه. دسترخوان یې وغوړاوه. یو څو پاستي چې همدا اوس یې د بخارۍ په اور تاوده کړل، په دسترخوان واچول. هګۍ یې د غوا غوړو کې مخ کړې وې. هغوی راته مخامخ ناست وو او ما په مینه ډوډۍ خوړله. مور مې له ځایه را پورته شو، د پالکو غاب یې بیا را ډک. ویې ویل، زویا وخوره، پالک مو د خپل پټې دی. پلار دې سږ کال ډېره خواري ورسره کړې. ډوډۍ مې وخوړه. مور مې تر مخې دسترخوان ټول کړ. پلار ته مې سترګې واړولې. د بخارۍ تر څنګ په دوه پښو ناست وو او سترګې یې ما کې ګنډلې. ورور او وراره مې هم ما ته راکتل. مور مې دوخې بهر دالان ته وویستل. بېرته را ننوته، په لاس کې یې تور چای جوش نیولی وو. هغه یې په بخارۍ کې کېښود او بېرته زما څنګ ته راغله. د دواړو ورور او وراره نه مې ډېرې پوښتنې وکړې. په وړه وړه ژبه به یې ډېر په مینه ځوابولې. مور مې زما تر څنګ نوره هم را وړاندې شوه. وایې ویل، زویا، تا خو د راتګ څه نه وویلې چې نن راځې؟ سترګې مې ورواړولې. مورې، ما غوښتل چې یو ناڅاپي راشم. نه مې غوښتل چې تاسو خبر کړم. کمې خبر کړي وای، خدای خبر څومره سودایي به نه کوله. په زړو لاسونو کې زما لاس ونیو. آهو، وایې ویل، مور دې نه مې پرزو کېږي چې پتا دې یوه شیبه هم خرابه شي. کله چې دې اولاد پیدا شو، بیا به پوه شي چې اولاد سره مور او پلار څومره دردېږي. پلار سره مې هم غورې وکړې. مشر ورور به مې هم یوه نیمه خبره کوله. په بخارۍ د یخې تور چای جوش نه لوګي پورته شوه. مور مې په بیړه له ځایه پورته شوه. ورغله، له تور غټ چای جوش نه یې وړوکي چای جوش ته اوبه واړولې. د بخارۍ تر څنګ یخې پتنوس کې یې پیالې کنګالې کړې. بېرته راغله، پیالې یې ډکې کړې. یوه یې زما او نورې یې هغوی ته کېښودې. ورور مې راغی او تر څنګ مې کېناست. په څنګل یې وټپوله.
مور ته سترګې واړولې او په داسې حال کې چې خوشحالي یې اوس هم په مخ ښکارېده ویې ویل، مورې سلمان نه دی راسپین شوی؟ ومې خندل. هغوی دواړو هم وخندل. پلار مې هم لږ مسک غوندې شو. په خونه کې دوه لګېدلو لاټینونو تت ترنایی جوړه کړې وه. مور مې څه ونه ویل. ته ډېره مو سره بنډار وکړ. د شپې دوهمه برخه په تللو وه، بهر راووتم، کېناستم او اسمان ته مې وکتل. بې شمار ستورو یې ښکلا زیاته کړې وه. یخنۍ مې وشوه، خو بیا هم ناست وم. وریندار مې را په زړه شوه، خو زړه مې ښه نه کړ چې اوس بېرته خونې ته ننوځم او له مور نه پوښتنه وکړم چې چیرته ده. زموږ کور درې خونې درلودې، چې یوه پکې یوازې د ښځینه او مېلمنو لپاره وه. مور مې راته هماغه خونه کې ځای برابر کړ چې د مېلمنو لپاره وه. ورغلم، هغه لاړه، ټول ویده شول خو زه ویښ پاتې وم. په خیال کې مې د ولولې سره خبرې کولې او د هغې تصویر مې په سترګو کې ګنډل شوی و. تر ډېره ویښ وم، خو وروسته مې سترګې ورغلوې. سهار د چرګانو آوازونو سره سم مې مور پښو ته ولاړه وه او د لمانځه لپاره یې پر ما غږونه کول. راپورته شوم، ګرمې اوبه یې راته بیلې بدنۍ کې اچولې وې. اوس هم په دریشۍ کې وم. مور ته مې وویل د ورور جامې راته راواخله. له خونې ووته او سمدستي بیرته جامو سره راننوته. کالي مې بدل کړل، جامې مې په ځان ښې برابرې وې. اودس مې وکړ، لمونځ مې ادا کړ. مور ته مې وویل زه به بیرته څملم. په جانماز ناسته وه، مسکۍ شوه، ویې ویل نو زویه ویده شه، ستړی یې او که نه مورې غټ سفر مې کړی. د مور له خونې خپل ځای ته راغلم او وغځېدم. د ډېرې یخنۍ له لاسه مې دوه غبرګې بړستنې پر ځان اچولې وې. دوه ساعته نه ووتلي چې د لمر وړانګې مې پر مخ ولګېدې، پر څنګ شوم. خو بیا هم زما خوب د لمر وړانګو په یوه ثانیه کې زما له سترګو وتښتاوه. بهر د ماشومانو کیکرو آوازونه اورېدل کېدل. په خپل ځای را کېناستم، سترګې مې ومخلې، راپورته شوم. دا ورځۍ نه مې بهر وکتل، آسمان زرغون و. له خونې راووتم، پلار او مور مې د خونې دیوال ته پر پروت ټغر پیتاوي ته ناست وو. هغه راډیو واک ته نیولې وه او مور مې د څه په ګنډلو بوخته وه. د مور سترګې مې پر ما ولګېدې، مسکۍ شوه، ویې ویل راپورته شې زویه. مسکۍ شوم، ورته ومې ویل هو. لاړم مخ ته مې دوه لپې اوبه واچولې، بیرته راغلم او د مور تر څنګ په پروت ټغر کېناستم. زما په ورتګ سره له ځایه پورته شوه، ومې ویل چرته ځي؟ هغې په داسې حال کې چې یوه چپلکه یې په پښو وه او بله یې لا نه وه په پښو کړې، وویل زم چې چای درته تیار کړم. ومې ویل ولې، ورندار نشته چې هر څه ته پورته کېږي؟ هغه بیچارهګۍ چې وی ولاکه یې له ځایه پورته کولو ته پرېښی وای، خو پلار کره تللې. څه مې ونه ویل او هغه لاړه. ما سترګې پلار ته واړولې. کله یې چې سترګې ما سره وجنګېدې نو د راډیو آواز دې کم کړه، ویې ویل ملګري دې څنګه وو؟ ټول ښه وو. پګړۍ یې له سره لرې کړه، ویې ویل زخه ده چې ښه وو. زیاته یې کړه د نواز خان زوی څنګه وو؟ نه راته. نواز خان د یاسر د پلار نوم و. ومې ویل ښه وو، ویل یې زه یو څه وخت وروسته ځم. له جیبه یې د نسوارو کوتۍ راوویسته، یوه کپه نسوار یې ترې د شونډې لاندې کړل. کوتۍ یې بیرته د واسکټ جیب ته کړه، خپل ځای کې رانیغ شو او ویې ویل زه ورځم چې ملک صاحب سره مې وعده کړې، د کلي نور سپینګري هم راځي. ته همدلته اوسه، ډېر مه خوځېږه، وخت خراب دی. سمه ده. پګړۍ یې په سر کړه، پټوی له ځانه تاو کړ، له ځایه ورپورته شو. په داسې حال کې چې له دروازې وته ما ته یې رامخ کړه، ویې ویل څه ته خو به دې ضرورت نه وي؟ ضرورت خو مې ډېرو شیانو ته وو، خو پلار ته دې وویل؟ نه، هېڅ ته هم ضرورت نشته. هغه لاړه او مور مې راغله. دسترخوان یې وغوړاوه، وړوکي غاب کې یې د غوا کوچ راوړله، ورسره یې شوده ګرم کړي وو. زما مخې ته یې کېښودل، ځان ته یې ترخه پیاله ډکه کړه. کور کې یوازې زه او مور مې پاتې وو. د هغې په لاس کې اوس هم ستنه او تار وو او د وړوکي ماشوم کمیس یې پرې ګنډه. ومې ویل مورې، زما له تګه وروسته مو ژوند څنګه وو؟ ګنډل یې پرېښودل، راوی یې کتل، ویې ویل کله دې چې واده وکړه او پلار شوې، دا پوښتنه بیا له ځانه وکړه چې د اولاد جدایي څنګه وي؟ د مور د خبرې په اورېدو غلی شوم. پیاله مې ورپورته کړه، پرله پسې غړکونه مې ځنې وکړل. ومې ویل زما هم یادېدلې، هر وخت مې هڅه کوله، خو د هغه ځای کارونه او قانون څه بیل رقم دی. هلته هر څه په اصولو دي. په لومړي سر کې د قبولې مشکلات وو، له هغې وروسته مغازه کې شوم. د مغازې نه وتل او راوتل هم نه کېدل.
اوس به مالک یو څه باور را باندې شروع کړ، ځکه ډیر وخت مې ورسره ووت، نو زه راغلم ګنې هغه زما له تګه هم خبر نه دی. د راتګه مې یوازې د نواز خان کاکا زوی یاسر خبر کړی. مور مې زما خبرو ته ځیر وه. له پیالې مې بیا پرله پسې غړپونه وکړل. هغې د شنه چایو نه پیاله را ډکه کړه. ډیر مې ورته وویل چې نه یې څښم، خو په زور یې را باندې وڅښله. ومې ویل د کلي بازار خو هماغه دی که نه؟ ولې هو هماغه دی. هسې پوښتنه مې کوله چې لالا مې راغې، ورته ووایه چې زما لپاره یو څو جوړه رخت راوړي، جامې مې نشته. مور مې په هیجاني ډول وویل، وای زویا الله دې د مرګي هیر کړه، له ما خو دې جامې هیرې وې. له ځایه پورته شوه، خونې ته لاړه، د لږ ځنډ وروسته بیرته راغله، پیسې یې راته ونیولې. ویې ویل زه خپله لاړ شه، چې کوم رخت دې خوښ شو را ویې نیسه او همالته یې خیاط ته ورکړه چې ویې ګنډې. پرته د څه ویلو مې ترې پیسې واخیستې. په پیاله کې پاتې چای مې په سر راواړوه. خونې ته راغلم، موبایل مې جیب ته کړ، له کوره بهر راووتم. زموږ کلیوال او خپلوان هم تر اوسه نه وو خبر چې زه راغلی یم. که خبر هم وای، ښایي دومره په اسانۍ سره یې نه وای پیژندلی. د کور مخې ته ولاړ وم، شاوخوا چاپېریال مې څاره. کلي کې هیڅ بدلون نه و راغلی، هر څه هماغسې و. زموږ د کور او د کلي د بازار ترمنځ ګودر پروت، که د بازاره به راتلو هم به مو په ګودر سترګې لګېدې، او که له کوره تللو هم. خپل ماضي مې مخې ته ودرېد، هغه ماضي چې په کلي کې مې تیر کړی وه. تر ډیره مې د خپل ماضي سره مصروفه وم. وروسته مې موبایل له جیبه را وویست، ساعت ته مې وکتل، څه کم لس بجې وې. موبایل مې بیرته خپل جیب ته کړ او د کلي د بازار پر لور روان شوم. په ټوله لار مې د خپلو کلیوالو سره ملاقاتونه وشول. هر یو به د روغبر لپاره راتاوېده. زه هم مجبوره وم چې بیا مې ورسره تر هغې خبرې کړې وای چې د هغوی خوله نه وای ستړې شوې. څلور جوړه رخت مې وکړ، همالته مې خیاط ته هم ورکړ. بازار د کلي نه دومره لرې نه و، نو ځکه زه هم پیدل ترې را روان شوم. لږ مزل مې لا نه وکړه چې له شا را باندې غږ وشو. په خوش طبعیته یې وویل، دا ووایه څوک چې خارج ته لاړ شي یاران به هم هیروي. مخ مې شا ته را وګرځوه، په لیدو مې خوشحالي حس کړه. هغه زما د ماشومتوب ملګری او د ښوونځي ټولګیوال یوسف و. پرته د څه ویلو ورغاړې وتم. یوه شیبه مې کلک غاړه ترې تاوه کړې وه. وروسته مې ترې لاسونه خلاص کړل او په اوږو مې ورواچول. ومې ویل، ته خو بیخي داسې نه ښکارې لکه یوسف بدل شوی. ولې یې نازه کچه پیړه راکړه؟ او ویې ویل، زه خو به لږ بدل ښکارم، خو ته بیخي نه ښکارې چې سلمان یې. له دې ځایه غنم رنګ تللی وې او له هغه ځایه سپین راغلی. د هغې په خبرې دواړه وخندل. ومې ویل، دا خبرې پرېږده، دا راته ووایه څنګه یې. مخامخ ونې ته یې وکتل، ځکه ښه یم او که نه تا ته څه فرق کوي؟ خندنی شوم، عجبه خبرې کوي سړیا، ولې به فرق نه کوي، اخر ملګری مې. ښه نو د پوښتنې حق مې نه درلود چې زما پوښتنه دې کړې وای. د هغه لږ را شاته شوم، په کړس مې وخندل او ومې ویل، عجبه ده، بهر زه یم، مسافر زه یم، له کور او کلي لرې زه یم، خو پوښتنه به هم زه ستا کوم. تندای یې تریو شو، خان د مکه نستا شمیره له موږ سره نه وه. په آرامه لهجه مې وویل، بس یاره دواړه یو بل ته پړي، اوس دې سمه خبره وکړه. تیر به هیر کړو او پخوانۍ یاري به بیا را تازه کړو. مسک شو، د هغه له سټه مې لاس را تاو کړ او له ځان سره مې روان کړ. ومې ویل، د دې ځای یو سیم کارت مې پکار دی. دا خو وړه خبره ده، ووایه بل دې څه پکار دی؟ بل هیڅ هم نه. په خپل ځای ودرېد، په حیرانتیا یې وویل، وای ما سره یو دانه کور کې شته، که خوښه دې وي هماغه به درکړم. خوشحاله شو. ومې ویل، همدا به تر ټولو ښه.